سلام نو احترامات خراغ لاس پښتو ټیک ته رحمن الله ما ستاسو په خدمت کې د یو نوې ویډیو سره ملګرو باندې ویډیو کې تخمه د بلاګر سرچ کنسول یعنی بلاګر په اړه باندې مان تاسو نور ویډیوګان مخکې جوړ کړی وي چې ستاسو مې د بلاګر لی آؤٹ سیټینګ مکمل خودلی او تاسو مې د بلاګر سیټینګ هم مکمل خودلی چې تاسو د بلاګر لپاره سیټینګ په کومه طریقې سره مکمل برابرول شي په دې سیټینګ کې ملګرو مثال ته سیټینګ مو تاسو ته د پاره مکمل ویډیو جوړ کړی دی د سیټینګ د لی آؤٹ د دواړو په اړه ما ویډیو جوړ کړی خو اوس په دې سیټینګ کې ما تاسو ته ویډیو چې دلته یو نور څه مهم ملګرو چې هغه یو پکې ملګرو دا ډومین چې ماری ډایرکټ کړی دا خو دا نن مهم درته خیما ګوګل سرچ کنسول سرچ کنسول شی د ملګرو او خپل ویب سایټ په سرچ کنسول کې په کومه طریقې سره موږ راولو څنګه پکې اضافه کو دا ګوري ملګرو دا ګوګل سرچ کنسول دا نو ګوګل سرچ کنسول زه یو نیکسټ سټیپ خلاصوم ملګرو سرچ کنسول په لاس تاسو معلومات درکم مثال زه ګوګل ته لاړم صحیح ده په ګوګل کې ما خپل ویب سایټ کې یو پوسټ کړی دا مثال یو پوسټ په زړه درته سرچ کما ویب ټاک پاړه صحیح ده دلته مثال لیکم ویب ټاک ریویو ویب ټاک ریویو 2000 یعنی داسې ما خپل د پوسټ ټایټل دا ورکړی دا په خپل ویب سایټ کې ما په دې اړه پوسټ کړی دا زه په ګوګل کې سرچ کوم اوس ګوري ملګرو ښه دا چې کله زه ګوګل کې سرچ کوم نو زما ویب سایټ چې کوم پوسټونه دي هغه به په ګوګل کې سرچ کیږي یعنی خلک چې په ګوګل کې یو څه سرچ کوي ولیکي نو هغوی ته به زما د ویب سایټ دغه پوسټ هم راوړي دې سره ستاسو د سایټ ویور زیاتیږي نو دلته ګورئ ملګرو لکه څنګه چې په اول سر کې راغی ویب ټاک ریویو 2000 ګورئ دا کوم بل ویب سایټ ده صحیح ده لاندې بیا د یوټیوب یو ویډیو راغله دی چا خو تاسو کتلی شئ ملګرو په دریم نمبر کې تاسو ګورئ چې زما د ویب سایټ afgmediaweb.com ویب ټاک ریویو هاو ټو ارن منی فرام ویب ټاک 2022 نو په ګوګل ټاپ کې یعنی په ټاپ دریم نمبر کې زما د ویب سایټ یعنی دغه پوسټ پوسټ چې سو ویب ټاک ریویو سرچ کې په ګوګل سرچ کې نو ګورې ملګرو دا زما د سایټ دا ګورخه په سرچ کې راغی نو دې باندې سو کلیک وکي مثال د ویب ټاک په اړه باندې معلومات کې یاد سي بل څه سرچ کې چاغه کې ما پوسټ کړی په ویب سایټ کې او په ګوګل کې ورته راوړی هغه هغه کې نو ستاسو من مستا سایټ ته ځکه چې دوی دا ګوري چې ویب ټاک په اړه باندې دوی سلی کلی دي هم دې په اړه باندې سرچ کړی دا نو په ټوله دنیا کې ډیر سرچ کې ملګرو نو ځکه چې ګوګل سرچ کنسول ځکه مهم دا چې ستاسو د ویب سایټ پوسټونه په دغه سرچ کې راولي چې کله تاسو په خپل ویب سایټ په ګوګل سرچ کنسول کې اضافه نکړي نو تاسو چې څوک په ګوګل سرچ کې یو څه سرچ کوي تاسو سایټ پکې ناراضي چې څومره څوک سرچینګ وکړي تاسو ویب سایټ به هیڅکله ناراضي پکې ځکه چې تاسو خپل ویب سایټ په ګوګل سرچ کنسول کې نه دی اضافه کړی نو تاسو باید حتما خپل ویب سایټ کې بلاګر وي کې وردپریس کې وي هر څه کې وي تاسو باید خپل ویب سایټ په ګوګل سرچ کنسول کې حتما اضافه کړئ نو په نننۍ ویډیو کې همدار ته خیمه چې په کومه طریقې سره اضافه کو خپل ویب سایټ په ګوګل سرچ کنسول کې او خپل ګوګل سرچ کې څنګه پوسټونه راوړو لکه څنګه چې دا تاسو ته مثال درکړو دا وګورئ ملګرو او ما پوسټ چې ما وګورئ کړو ویب ټاک ریویو هاو ټو ارن منی فرام ویب ټاک 2022 نو دلته وګورئ دې په اړه ما دا پوسټ کړی و چې مکمل دغه زما د ویب سایټ دا وګورئ ملګرو ایف جی میډیا ویب دا مکمل راوښتو او ما پوسټ دا چې کوم ما کړی و صحیح ده څنګه تاسو دلته ګوري دا مکمل راوښتو دغه پوسټ ما کړی و نو دلته تاسو ګوري دغه پوسټ دا سرچ لاله نه نه چې څوک په ګوګل کې کوم شی سرچ کړي دلته زما سایټ ته راغلل کران غلل ملګرو د ګوګل سرچ نه راغلل او د ګوګل سرچ ډیر مهم ده ملګرو ځکه چې سرچ کې ګوګل کې خلک ډیر څه سرچ کوي نو بیا ځکه راتلای شي دې لار نه نو دا طریقه درته نه خیمه چې څنګه کولای شو موږ تاسو خپل ویب سایټ په ګوګل سرچ کنسول کې اضافه کو موږ سره اوسې په دې ویډیو کې کوشش کوو ویډیو مکمل وګورئ ملګرو چې چینل نه سبسکرایب کړی سبسکرایب کول مه هېروئ هرنه نه سبسکرایب کړي او خپل ملګرو سره هم چې څوک هم بلاګینګ کوي هغوی پاړه هغوی سره دا ویډیو شیر کړئ ځکه چې هغوی هم خپل دغه سی ویب سایټ لري بلاګر کې هغه سی اضافه کولای شي نو دلته تاسو وګورئ خپل ما ویب سایټ کې چې کوم ګوګل سرچ کنسول د دې منځ وسو کې کوم صحیح ده دې کې ما خپل ویب سایټ اضافه کړی دا اوس هغه ګورو چې دې کې خپل ویب سایټ چې کوم معلومات دي ټول تاسو ترګه چې ګوګل سرچ کې څومره پوسټونه انډیکس شوی دي او څومره نه دي انډیکس شوی یا څومره د ټول معلومات چې کوم دي دلته تاسو کولی شئ ګورئ ټوټل ویب سرچ کلیکس ګورئ ګوګل سرچ نه څومره کلیکس راغلی 112 صحیح ده نو ستاسو د سایټ په اړه دا وګورئ موږ ټول رینکینګ خی تاسو د ویب سایټ څومره ولټ پیجونه دي تاسو په ویب سایټ کې دا وګورئ دا زما د ویب سایټ چې کوم ګورئ خاطرته وګورئ اور ویو کې نو ګورئ afgmediaweb.com دغه سایټ د چې ما په کې ګوګل سرچ کنسول کې اټ کړی دا زما د ویب سایټ پرفارمنس دلته ما ته خی ملګرو دا وګورئ دا پوسټونه ما ته خی یعنی نه هوي ګورئ ګوډ دی ملګرو هر څه دلته تاسو کتلی شئ اتلس پوسټونه ولټ دی ایرر څومره پوسټونه کې غلطي ده هر څه نو دلته چې زه کلیک وکړم دلته ځلاندې کوزیږم کوریج کې وګورم ګورئ خامنګرو کوریج نو کوریج کې اوس تاسو پوسټونه چې کوم دي یو پوسټ ایشو ګوره ایرر کې ده یو پوسټ ایرر کې ده ویلډ څومره دي ویلډ یو
یو سره څلوېخ پوسټونه ویلډ دي دا ټول ما ته ښایي ایکسکلوډډ وګورئ ملګرو ویلډ وګورئ دا هر څه تاسو دلته دې کلیک کولو سره کتلی شئ نو دلته ګورئ ویلډ پوسټونه وګورئ ملګرو ما ټول پوسټونه تقریبا دېرش پوسټونه کړي په دېرشو کې ملګرو دا وګورئ آخر کې سبمیټډ اینڈ انډیکسډ یعنی سبمیټډ اینڈ انډیکسډ مانا چې ستاسو پوسټونه په ګوګل سرچ کې سبمیټ شوي دي انډیکس شوي دي سر یو پوسټ زما نه ده شوی ګورئ دېرشو کې تقریبا نهه ویشت په انډیکس شوي دي یو پوسټ پاتې ده چې هغه په ایرر کې ده ملګرو ګورئ ډایرکټ ایرر ده هغې دپاره هم ما سټارټنګ شروع کړی ګورئ سټارټډ دا ایشو حل کیږي چې کوم ایرر یې اوټومیټیکلی ګوګل سرچ یې برابروي نو دغه هلته وګورئ سایټ میپ ته راځم ملګرو سایټ میپ کې خپل ویب سایټ چې کوم پوسټونه وي تاسو دلته وګورئ هغه اوټومیټیکلی څومره دي ما سره دېرش پوسټونه سکسس وګورئ دېرش پوسټونه کې زما نهه ویشت پوسټونه په ګوګل سرچ کې ایډ شوي دي نو دلته وګورئ ملګرو کله چې تاسو خپل سایټ اضافه کوي نو تاسو به دلته په ګوګل سرچ کې ولیکئ چې سایټ صحیح ده سایټ مو چې ولیکلو همدالته به ولیکئ کالن او ډبل سلیش هم چې ولیکلو که ما چې څنګه لیکلی ده دلته ما ویب سایټ چې ڈبلیو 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 ڈاٹ afgmediaweb.com صحیح ده نو ستاسو ویب سایټ چې هر یو ادرس وي هغه به دلته تاسو ولیکئ ستاسو سرچ کنسول معلومیږي په دې طریقې سره دا به تاسو سرچ کوي په دغه طریقې سره صحیح ده دلته وګورئ سایټ کالن ډبل سلیش او خپل ویب سایټ لینک به واچوئ په ګوګل سرچ کې به سرچ کوي چې کله تاسو سرچ کوئ نو ستاسو د ویب سایټ ټول لینکونه وګورئ دلته تاسو کتلی شئ ویو مور نو څومره پوسټونه چې ما کړي دا ټول په ګوګل سرچ کې اضافه شوي دي دا وګورئ ملګرو ها نیکسټ وایم څومره پوسټونه چې دا ټول نهه ویشت پوسټونه زما دلته اضافه شوي دي کله چې تاسو په ګوګل سرچ کې اضافه کړئ نوی سایټ او تاسو دا ادرس په سرچ کې ولیکئ تاسو ته به دلته ګورئ ښه لکه څنګه چې زما دا بل ویب سایټ ده چې زه اوس اضافه کوم په ګوګل سرچ کې ها نو زه دا لیکم سایټ او دلته یې ورته ادرس بدلوم ملګرو هغه دغه سایټ ده ښه دا خو اوس تاسو وکتو چې اضافه شوی ده مثال مې درته درکړو پښتو ټیک ډاٹ بلیک سپورٹ ډاٹ کام صحیح ده پښتو ټیک ډاٹ بلیک سپورٹ ډاٹ کام نو دغه ویب سایټ ما په ګوګل سرچ کې نه ده اضافه کړی سرچ کنسول کې نو سرچ کنسول کې نه یې صاحب نو تاسو اوس ګورئ دا ګوګل سرچ کې سرچ کوم دلته ګورئ یور سرچ سایټ پښتو ټیک ډاٹ بلاک سپورٹ ڈاٹ کام ڈیڈ ناٹ میچ اینی ڈاکومینٹ یعنی دا په ګوګل سرچ کنسول کې نه ده اضافه نو دې په اړه هیڅ معلومات نه لري ګوګل سرچ نو نن ګورو په دې کې تاسو ته طریقه ښیم چې څنګه خپل ویب سایټ په ګوګل سرچ کنسول کې اضافه کړئ نو هر کله چې کله تاسو خپل ویب سایټ ته راغلئ بلاګر ته ځمه او خپل ډیمو ویب سایټ خلاصوم یا بل ویب سایټ صحیح ده نو دې ته ځمه او دلته دغه ایف جی ویب یو ډیمو سیکنډ ما دویم ویب سایټ جوړ کړی ده هغه زه په ګوګل سرچ کې اضافه کوم طریقه ده تخیم چې په دې طریقې سره تاسو هم بیا اضافه کوي په خپل ویب سایټ بلاګر په ګوګل سرچ کنسول کې دلته چې راغلی ملګرو دغه تھری لائن باندې به اوکے وکړي او سیټنګ ته به لاړ شو په سیټنګ کې به ګوګل سرچ کنسول اوکے وکړي نو هر کله چې کله په دې طریقې سره تاسو کولی شئ او بل په ګوګل کې چې تا کله تاسو سرچ کوي ګوګل سرچ صحیح ګوګل سرچ کنسول نو هغلته هم تاسو هغه ویب سایټ ته ځئ خپل ویب سایټ به اضافه کولی شئ صحیح ده خو دلته هم تاسو کولی شئ ګورئ چې دلته سیټنګ ته راغلی سیټنګ کې به ګوګل سرچ کنسول وګورئ دلته به تاسو دا وګورئ ګوګل سرچ کنسول باندې چې کله تاسو اوکے وکړئ نو چې کله تاسو خپل ایمیل اکاؤنٹ په ګوګل کې کوم یو خلاص وي مثال په کوم ایمیل باندې تاسو ویب سایټ جوړ کړی وي او هغه ایمیل تاسو په ګوګل کې باید خلاص وسی نو هغه ایمیل نه به تاسو ولته اکاؤنٹ جوړ کړئ سره به تاسو ته مشکل نه وي ډایرکټ چې کوم ایمیل باندې تاسو بلاګر جوړ کړی وي او هغه ایمیل باندې تاسو ګوګل سرچ کنسول هم جوړ کړئ سره زه اوس ایمیل زکه ورته بدلوم چې ما په خپل ایمیل او خپل ویب سایټ چې کوم دا هغه باندې ما یو واري جوړ کړی هر کله چې تاسو خپل ویب سایټ نوې اضافه کړئ په سرچ کنسول کې او تاسو هغه اوکے کې تاسو ویب سایټ لاري یا په ګوګل سرچ کې تاسو ولیکئ سرچ کنسول او خپل ماغه ایمیل اکاؤنٹ سره براشه نو امپروو یور پرفارمنس دلته وګورئ تاسو دغه صفحه خلاصيږي ګوګل سرچ کنسول دلته بس سٹارټ ناو باندې اوکے وکي نو چې کله مې سٹارټ ناو اوکے کوم نو ګورئ تاسو بل صفحه داخ خلاصيږي دلته ګورئ سلیکټ پراپرټی ټایپ دلته تاسو یو راځي ډومین او بل راځي یو آر ال پرفیکس صحیح ده نو ډومین چې کله تاسو خپل ویب سایټ ته یو خبر درکوم ملګرو که چیرته تاسو خپل ویب سایټ بلاګر یا هر یو ته ډومین نوی اخیستی ډومین واخلئ ملګرو ډېر ضرور ده ورته صحیح ده نو چې کله غواړئ خپل ویب سایټ په سرچ کنسول کې راولئ او غواړئ چې ډومین ورته واخلئ نو تر هغې مخکې خپل سایټ سرچ کنسول کې مه اضافه کوئ تر څو چې خپل تاسو خپل ډومین ورته نوی اخیستی ځکه چې یو وار په سرچ کنسول کې د سر نه ستاسو هماغه ډومین اضافه شي نو ښه ده صحیح ده چې کله خپل ویب سایټ ته تاسو ډومین واخیست ډومین نوم ډاټ کام ډاټ نیټ ډاټ او ار جی هر یو چې وي ډاټ ایف هغې نه بعد تاسو خپل ویب سایټ په سرچ کنسول کې اضافه کوئ ځکه چې ډومین نه مخکې که چېرته مو اراده وي ډومین د اخیستلو ډومین د اخیستلو طریقه په اړه ویډیو مکمل بیا درته جوړوم خو ویب سایټ هغې پورې سرچ کنسول کې مه اضافه کوئ تر څو چې ډومین ورته نوی اخیستی ځکه
چې خپل تاسو هغه ډومین چې کوم د کسٹم هغه په سرچ کنسول کې راځي blogspot.com ورسره راځي بیا سیا نو په دې کې چې دا صفه تاسو سره وخت دلته تاسو ګوره یو ډومین دا ډومین مرتاغی سم ملګرونو دغه یو آر ال پریفکس چې کوم دا دغه دا وکي کې دې کې سیدا په دې کې اضافه کوي ځکه ډومین کې چې تاسو ڈی این ایس کې بیا ډومین په ڈی این ایس کې به تاسو دا لینک وي خو هغې نه اسانه دا د ملګرو یو آر ال پریفکس به وکي کوي او دلته به خپل ویب سایټ ادرس ولیکي لکه څنګه چې ایچ ٹی ٹی پی ایس صحیح ده کالن ڈبل سلیش او خپل ویب سایټ لکه څنګه ویب سایټ زبرته ولیکم ملګرو زما چې کوم دا بل ویب سایټ دا اے ایف جی ویب afgweb.blogspot.com دغه دې ما کسٹم ډومین نه راغسته دې د خاطر زما د دې خپل یو آر ال لیکم blogspot.com هم دې طریقې سره ګورې چې څنګه ما دا یو آر ال لیکم د سبا تاسو خپل د ویب سایټ .com یا .net چار سم اخیس یا بولی کې کنټینیو باندې بوکی وکي نو ویریفاینګ پراپرټی دلته ګورې دا ویریفای کیږي ملګرو ګورې تاسو بل صفه خلاص ویریفای اونرشپ اونرشپ ویریفای کا څنګه نو دلته تاسو ملګرو دغه صفه کې تاسو شي کوي اول آپشن درکې ډاونلوډ د فایل اپلوډ ټو ایف جی میډا ویب دا پرې دی ایچ ٹی ایم ایل ټیکس ګوري ملګرو اډ میټا ټیکس ټو یور سایت هوم پیج اول نه آپشن ګوري ښا دا به اوکے کوي دا هم چې اوکے کوي دلته تاسو کوډ درکې دا وګورئ میټا دا کوډ ګوري دا به کاپی کوي دا به ټول تاسو کاپی کوي چې کله مو کاپی کړو نو خپل هماغه سایټ ته ولاړ شئ تاسو چې کوم بلاګر وي کوم ویب سایټ وي چې ملګرو دې ته ولاړ شمه او دا به تاسو په ایچ ٹی ایم ایل ټیک کې په هیټ ټیک کې دا کوډ اضافه کوئ دې ځینم چې کله دا کوډ کاپی کړلو نو لاړ به شئ خپل بلاګر سایټ ته ایچ ٹی ایم ایل ایډیټنګ ته ولاړ شئ دلته چې راغلی ملګرو سیټنګ ته په سیټنګ کې به تاسو دلته وګورئ تھیمز تھیمز مې چې کله اوکے وکړه دلته به تاسو لاندې آپشن وګورئ ایډیټ ایچ ٹی ایم ایل ایډیټ ایچ ٹی ایم ایل ملګرو خبرو ته کوم چې هر کله تاسو په ایچ ٹی چې کوم تیمز د په دې کې ایډیټنګ کوئ نو بیک اپ یې اخلئ بیک اپ مثال تاسو نو کوم غلطي وشي بیرته تاسو خپل تیمز ریسټور کولی شئ دلته تاسو آپشن درکې دی بیک اپ دلته به تاسو هیډ وګورئ ملګرو هیډ آپشن دلته وګورئ په تیمز کې هیډ نو هیډ دا ده صحیح ده هیډ آپشن کې به تاسو ملګرو دغه پیسٹ کوي ګوري دا چې پیسٹ کو یو سپیس بدل تور کوم چې بیا تاسو نه غلط نشي صحیح ده نو هیټ آپشن کې مونږ دا دلته پیسٹ کړلو دغه کوډ دا بدلته سیف کوي چې کله دا سیف کوم ملګرو تاسو کوم ویریفیکیشن چې تاسو ویب سایټ چې کوم دا دغه ویب سایټ تھیمز کې مونږ دغه کوډ مونږ ته کوم ایچ ٹی ایم ایل کوډ راک هغه مونږ اضافه کړو په خپل ویب سایټ کې وزو هغه سایټ چې کله دا اپډیټ سکسیسفل شي نو الته به تاسو ویریفای وکي چې تاسو اکاونټ بلته ویریفای شي یعنی تاسو خپل ویب سایټ په ګوګل سرچ کنسول کې ویریفای شي ویریفای کیږي هم دغه لار نه دی اسانه طریقه ده د ویریفای کېدو ځکه چې نورې لارې هم شته خو اسانه لارې ما ته خو دل چې دغه لار ده په دې سره تاسو خپل سایټ ویریفای کولای شئ په اسانۍ سره دی اسانه لار ده صحیح ده تاسو مې زیو خود په هیټ ټک کې هیډ نه لاندې به تاسو دغه کوډ پیسټ کړئ تاسو کوم کوډ تاسو هغه ځینه ګوګل سایټ ویریفیکیشن کانټینټ کوډ ده صحیح ده نو دا کوډ تاسو هغه ځینه ګوره اپډیټ سکسیسفل شو بیرته زما ملته زما چې کوم ځکه مونږه ایډیټینګ کو ویب سایټ خلاصو ما تاسو دومره ټیبونه خلاص دي چې کوم یو ځکه و ملګرو زبا دا کلوز کوم دا نور ټیبونه او دا دا دیزی که ما سره خلاص تا اونرشپ صحیح ده نو دا وګورئ ملګرو دا کار مشکل وکړو بیا باغې نه بعد دلته راشي دیزی کې دا به ویریفای وکي کوي ګوري چیکینګ ویریفیکیشن یعنی تاسو هغه ویب سایټ ګوري چې تاسو پکې دا کوډ اضافه کړی کنه اونرشپ ویریفایډ صحیح ده ویریفیکیشن میتھډ ایچ ٹی ایم ایل ټگ نو تاسو چې کوم گو ٹو پراپرٹی به وګورئ کوم غا ویریفایډ شلو ولې څنګه ویریفایډ شو ځکه چې موږ خپل سایټ ویریفای کړو لو کوډ ګوره ویلکم ٹو سرچ کنسول نو سٹارټ باندې با اوکی وکي ګوري تا ګوټ اٹ تاسو آپشن راځي نو دلته وګوري تاسو ته خپل ویب سایټ چې کوم معلومات دي ټول درکې ویلټ پیجونه څومره دي ګوري درې پوسټونه پکې ما کړی هغه سایټ کې سایټ میپ ته بلار شي بیا خاغین بعد بدلتا اډ ا نیو سایټ میپ دا آپشن تاسو ته راځي دلته به تاسو شو کې ګوري تاسو ویب سایټ کوم لینک ته ایچ ٹی ٹی پی ایس ایف جی میډیا ویب میډیا ویب ایف جی ویب ڈاٹ بلاگ سپاٹ ڈاٹ کام یو آر ایل لیکلای دا انٹر سایټ میپ یو آر ایل په دې کې به سمپلی تاسو ولیکئ سایټ میپ ګوري موږ څنګه چې دلته لیکم دې طریقې سره به تاسو ولیکئ سایټ میپ ڈاٹ ایکس ایم ایل صحیح ده نو دا به تاسو ولیکئ او سبمیټ باندې به اوکے وکئ نو تاسو ویب سایټ چې کوم هغه دا بدل ته ځا ګوري سایټ میپ سبمیټډ سکسیسفولی ګوګل ویل کوم معلومات پروسیډ اٹ ویل لوک فار چینج صحیح ده نو دلته ګوري ګاټ اٹ
نو ستاسو د ویب سایټ کوم سایټ مې د اضافه شولو دلته تاسو ته معلومات تر کې سټیټس ګوري دا چوکې کې ستاسو ویب سایټ کې ایرر سمره دا سمره پوسټونه دي دا هر څه تاسو ته خېدل ته ګوري میسنګ ایچ ټی ایم ایل ټاګز نو سه دلته یو څه میسنګ شته پګي خو چې کله میسنګ نه لري ملګرو دلته تاسو د سایټ پوسټونه هر څه دلته راوړي دلته کتل شي کوریج دلته کتل شي اور ویو کتل شي او تاسو په ګوګل سرچ کې تاسو ویب سایټ دلته اضافه شي ګوري ویلډ ایکسکلوډډ پیجونه کوم صفحه چې ما سمره پوسټونه پدې کې کړی دي سمره سمره دی ویلډ ان سبمټډ ګوري درې انډیکسټډ ګوري سایټ میپ کې انډیکسټډ دی نو دغه سایټ ما مخ اضافه کړو درې پوسټونه ګوري دین راواغستل دا هر څه اټومیټیکلی سمره پوسټونه تاسو کړی دی ویب سایټ کې هغه ټول تاسو دلته په ګوګل سرچ کنسول کې راخلي صحیح شو نو دا طریقه واخ خپل سایټ په سرچ کنسول کې اضافه کول دلته ګوري ما ته ایمیل هم راغی د ګوګل سرچ کنسول نه او مغه ایمیل ته چې کوم ما دلته سایټ ویب کې اضافه کړو دا ګوري fgweb.blogspot.com تاسو خپل سایټ اضافه کړل په ګوګل سرچ کنسول کې نو دینه بعد تاسو ویب سایټ چې کوم دا هغه په ګوګل سرچ کې پاساري سره تاسو پوسټونه په ګوګل سرچ کې پیدا کیږي صحیح شو کلم چې دا سایټ اضافه کړو نو دوه ورځې یا درې ورځې بعد ملګرو دلته تاسو مغه طریقې سره خپل ویب سایټ سرچ کوي سایټ ډبل کالم ډبل سلیش او خپل ویب سایټ لینک په ولیکي ګوګل کې سرچ کوي هر ورځ یعنی دوه درې ورځې کې ستاسو ویب سایټ کوم دا ګوګل سرچ کې راځي صحیح شو چې کله راغی نو کولای شي تاسو خپل پوسټونه چې سمره کوي هغه اوټومیټیکلی ګوګل سرچ کې تاسو بیا انډیکس کوي ګوګل سرچ کې بیا پوسټونه په کوم طریقې سره انډیکس کو او کوم کې ایرر وي هغه څنګه وباسو او داسې نور زیات ډیټیل سره بیا بل ویډیو درته جوړم چې هغه کې خپل پوسټونه پاره خپل پوسټ چې کله تاسو په سایټ کې وکړي بیا څنګه په ګوګل سرچ کې انډیکس کوي هغه ټول تاسو ته بیا خیمه صحیح شو ملګرو نو دغه طریقه و تاسو ته مې خو در خپل بلاګر یا چې کوم تاسو ویب سایټ وي په ګوګل سرچ کنسول کې په کومي طریقې سره راوستلی شي او خلک چې سرچ ګوګل کې څوک چې سرچ کوي نو تاسو ویب سایټ باغی ته راځي او هغه تاسو پوسټونه کتلی شي مننه کوم ملګرو دغه مکمل طریقه و د ګوګل سرچ کنسول د اضافه کول خپل ویب سایټ کې نو تر بل ویډیو پورې ښه وخت لرئ ویډیو لایک کول مه هیروئ حتما لایک کړئ خدای پامان